دا چې نامعلوم دی زه یې پیژنم دا بیخي معصوم دی زه یې پیژنم دا چې نامعلوم دی زه یې پیژنم او دا بیخي معصوم دی او زه یې پیژنم دا چې دواړه لاس یې سره په وینو دي بیا پکې مظلوم دی زه یې پیژنم دا چې دواړه لاس یې سره په وینو دي بیا پکې مظلوم دی او زه یې پیژنم او ګیس بجلی زمرود یې پیداوار ده خو ټولو نه محروم دی زه یې پیژنم ګیس بجلی زمرود یې پیداوار ده خو ټولو نه محروم دی زه یې پیژنم او دا چې د دې وخت سپېړې خوري هر ځای پلار د ده مرحوم دی زه یې پیژنم مننه او دا د وخت حاکم و خو عیاش چې شو اوس ګورې محکوم دی زه یې پیژنم دا د وخت حاکم و خو عیاش چې شو اوس ګورې محکوم دی او زه یې پیژنم او د شوخي نه هټ کر بخښنه غواړم یو شعر دی پکې چې دا چې ټکول خوري خپلې ښځې نه دا سړی مظلوم دی زه یې پیژنم دا تالش په کام په غم کې سر وخوري ښه راته معلوم دی زه یې پیژنم دا یوسف مخي داود غږي که دنیا کې نه وی بیا به د ښه ژوند تېرولو توان په چا کې نه وي او یوسف حسین و خو شهرت په بام ته نه وتلی تر څو د مینې نه ډک زړه که زلیخا کې نه یوسف حسین و خو شهرت په بام ته نه وتلی تر څو د مینې نه ډک زړه که زلیخا کې نه وی او د هر چا غم زه خپل غم ګڼم په دې نړۍ کې سارو کې شمار به هم که دا احساس په ما کې نه او یو څو شعرونه نور چې د چا یادونه دي او نیمه شپه ده اذیتونه دي او نیمه شپه ده او خدای را کوز شوی اخري اسمان ته خدای را کوز شوی اخري اسمان عافیتونه دي او نیمه شپه ده دا بیا ووایه مننه خدای را کوز شوی اخري اسمان ته عافیتونه دي او نیمه شپه ده یو دوه شعرونه نور چې ټوپک به مات کړم قلم به واخلم د ترقۍ په لور قدم به واخلم او تالش خفګان د تربور نه غواړم شریک پټې د مړه کم به واخلم مننه تالش خفګان د تربور نه غواړم او شریک پټې د مړه کم به واخلم